ولكل درجات حارب کاس دفارا چوس سورا محنات کرے دے سورا خوری کری دے مغورا وطا درجی مقراری دی میں ما عاملو دا درجی خدای سے مقام ورکوی خدای منزلات ورکوی واجہ شہر دے میں ما عاملو جگہ سا ہوئے عمال کرے دے اوئے خوری کری دے درود واسطے محمد آلے محمد باندے انسانوں کی کئی انسان وغوڑی سب بلندے تو ورسی گی دا بلندے کا انسان دنیاوی میدان کی غوڑیا قیامت پارا کا غوڑیا یو خم کامر تملوشی دا دوی خبری تڑلی دی خورے سرا محنات سرا دنیا دا پارا با خورے کوی آخرات دا پارا با خورے کوی محنات با کوی اے کم چو زندگی تو خدای صرف دی پوری محدود کری دے صرف زندگی دے رکی آگا حیوانو دی اگوی کم حالات کی دی ہزارہا و حال مخ کے کم حالات کی زندگی و وہ سائے زنوار و مغا زندگی دے ہے ایسے تبدیلی ہو کے نہ دے رہے دے اگوی زوند پر ترکے سوچ نہ دے کرے ونہو نہ خدای محنات وقت دے جگہ ہوئے تو خود عقل نہ دے کرے انسان خود محنت وقت دے خری و نغختی دے مومنان نہ بندگے کے اندر زیاد محنت خود وقت دے خود داوتے اشپے تیرے کا نور ورزی تیرے کا یعنی رجے وسطا غریبنا برداشت کا صبر وکا کچہر سرادی شکر وکا ہر و حالات خود حکم بیان کرے ہر و حالات یعنی انسان کم حالات کی دے خدای طرح پہ یہ حکم وہ تشتا ہے شپیگم مولانا یوکاس پختانا کو غالباً دا روایات مولا امام بکر علیہ السلام نا روایات دے مولا مومنانو کے شیعو کے مرتبے والا منزلات والا کم شیع دے چی اگر درجہ نور شیعو نا ابزال دے درجہ بلند دے بلان دے درجی والا شیعہ کم یو دے امام علیہ السلام دی آغا شیعہ نور شیعہ ونی ابزال دے سیمو اکوالو باندے ایمو حدیثو باندے دیر خبی ایسا یو صرف بینوالا دے صرف پڑوالا دے مولای صرف پڑوالا نا سیمو احادیثو مفاہیمو باندے خبی گی آغا ٹولو نا شیعہو کی ابزال دے یعنی دین اسلام کی تحقیق کول یا اہل بیت و اکوال پڑوال و بیا غنہ معنی خستل اے مولانا گدے غوٹا مرتبہ دے علامہ مطہری بزرگوار اخبل کتاب کی ایوہ کیا لکلی دے ایوہ ملک بدشاہ کفیر وہ اکثر یاد رعایہ کپار باندے مشتمل ہو بدشاہ کفیر وہ رعایہ کفار وہ کام تعداد کی وسی مسلمان وسی گی وزیرانو اے بادشاہ کم نگدے حوارین دی آگوی بادشاہ تا چا خبری وکی چا مسلمان نے بدگمانے کو بادشاہ حکومہ کو نا مسلمان رو گوڑے چو پختہ نہیں ہونا کرو مسلمان دربار کی کین والا میں پختہ نہ دسی ہونا کرو آ مسلمانو دا توسی چا خدای خدای دا ہوئی چا خدای شاہ کفیر ہوتی ہے زخویان جو خدای نشتا دے اللہ عوض بللہ دے کفیر الپوزی تو سو دی آئی جو خدای شتا علم چو شیو ذرا حسلی انسان سو معلومات حسلوی چو شیو سا حسلوی اے مخ کی حکماؤ دا نظریاوہ سا علم صرف و صرف خواس خمسا سا حسلی یعنی کہ یو شای ملوم آوی یو بستر کو سا ملوم آوی پیزت کتو نے انسان بدان کی دی یا بستر کو سمبل ماوی یا کما سن حالات مل ماوی چھے واورے وے گو سبرے مل ماوی دخ تکا تگلے شی قوت باسرا یا بھی پیز سر مل ماوی مثلا خوشبو یا بدبو قوت شاما
بغيغو ولا تويلة شكوة السامعة يو بي يوشايم اللماوي جب سرا زائقا ايسا خلتا ده دي تويلة شكوة زائقا يو بي بدان سرا ملماوي چا بدانو سي تچ کی مثلا يوشايم نارم ده يو کم حالات کی ده دي تويلة شكوة اللامسا چا انسان بدان تچ شي مثلا يورون ده غاز لوس وي يعني سنة سه حالات ملماوي لیارا کم پلمتا ده او کوم پلم تا جوی جوار دے الوان دے دا پنجت گتنا دی خواص خمسا ہوتی ای دی سرا انسان معلومات حاصل ای بس شو دی مسلمانو دا خپل خدای ما باندې او بی جانو خواص خمسا سرا جو استر گو سرا یا گو سرا یا قوت ذائقہ سرا یا قوت شامہ سرا یا قوت لامسا سرا اے تو سی خدای ز محسوس کر کما محسوس نہ دے کڑے نور سزونا دل کون سے قاتل مکم تو خپلی بدشه نمو بسا مسلمانو تا تیمی لاو شو وریز ایتا خلا دقی وریز پوری جواب راوڑی مسلمان حیران دی سو تایو یعنی اگه زمانی که مسلمانو حالات علمی اعتبار سر کمزور ہے کما مقرار وریز ایتا مسلمان بیارا جامع دی و طول خپایا دی سبت شو بنام سزار تو روی تا جواب تاویر کن خدا ستر بوشه سنگی بتا وخیو خوی گوشه سنگی بتا وخیو ما ها کزا دا پینزو تا کتو سر و خدا سنگی سبی دو مسلمان ناس دی بعد شو غاگو نیو کو مسلمانو که دلیل مروڑه وی پاسوی مانی خدای او بیجندو ای دربار کی او زوان مخت شو بعد شو دی بعد شو مسلمان خب خپل جواب دیتا وی پا ایما خبری زواب تا ماتا راکا تو نیزیو سوال کون ده ما خبری جواب تم آتا روکا ای دوی پتولی و سرادی ایمو تو اصطلاح که دو پتولو نو سرادی شکل و شبهات نیوش های دی کمیات نیوش های بریخی بعد شاو دی ای چه سوال گئی ویا اول تو تا جواب دیر کن میدونه پخته نکن ده ایمو سوال تا ده ده دو پتولو نو سرادی ده دوی پتولی دیکر توایا سی کمی پٹولی وازن کام دے کمی پٹولی وازن زیو دے درندہ پٹولر تو خیر بچوے وارا وہ خستہ بلا رہا وہ خستہ مسول ہم ہو کے ہوتے ہی وائی کے دا والا سا دا پٹول درون دے دو خوڑا خبر ہو بچو دی دو خوڑا خبر ہو کہ وڑو اڑکی نا پختونا وہ کیا رہتا ہے ای دا درون دے دا سپک دے اے پختونی والا ہو لیے ہی بچو تو نا پختونا کون دا تو سپک و درون معلوم کو خواس خمسا کی کمشی سا تو معلوم کو ستر کو ست معلوم کو کہ ستر کو ست معلوم نواش ہے مولا اس کے اوتا بلی دلی اوتا ویلی بدو سدا درون دے دا سپک دے وہی گو ست معلوم کو تش کولی ست معلوم کو تینا خواس خمسا سم نکو معلوم خواس خمسا مر مول ورا شاید ہوند مو آکل سم معلوم کو مو دا وازن آکل سم معلوم کو زوان ہوتی ای بدشاہ خدای خواص خمسا سره ته نشي معلومه وای خدای ته سره سیږي عقل سره صبر سي خدای وو عقل دلیل سره خدای سره مخلوقات پیدا کړی دي دسې دلیلونه یو تویلا بادشاہ دی وکی ان مسلمان نه مخ کی تو جواب مسلمان ته خیال اندوې سوال یو دی نه ی اندوې پار رغله متحری بزرگوار سره سړي کی ای مسلمانو دفاع لپاره زمانه مولا رغله کچھے ہو کائناتو کی دعا خدایان وائے لفسدتا نبیا با کائناتو کی پسات بر پوش ہے اول اول فو مثلا زن کسان خدای نمون کر دیا گوی تم خدای سے بتاوے او بیا یو خدای با سے بتاوے خدایان دیر ندی یو خدای دے ایو خدای دے پارا دلیل دا دیر دلائل پیش کی گی کچھے ری دویام خدای خوائے کائناتو کی یو خدای خو آغا دے ساغا یو لاک سلو رو زرا پیغمبران رستا ولی دی صحیبه رستا ولی دی کتابو نی رستا ولی دی کچی تا دویام خدای و آغا باشی تا یو پیغمبر رستا ولی آغا باشی تا کتاب رستا ولی و آغا باشی تا هدایات رستا ولی و صلوات واسطه محمد آلی محمد باندی مولای کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام تیایی ای علی شپیک پزلتونه دسی دی د
درې خدای مو تر کړی دي پاغه کې تمو سره شریک او درې فضیلتونه د سړي څنګه صرف اتادي دنیا والا صرف ارمان کوي صرف اتادي هغه خدای تو ته کړی دي اي علي هغه درې فضیلتونه چې خدای مو تر کړی دي خو تر سره شریک هغه نه ای وابرا خاص خدای مو تر کړی دي کوثر ده ان اته نه کل کوثر اي علي خدای کوثر مو تر کړی ده خو سکی خدای ته ګرځولې کوثر کی مو سره شریک اي علي خدای مو ته لواء الحمد را کړی ده لواء هم معنا ده دنیا کې هو د پیغمبر لخر کوم علمدار وغه علی وو او قیامت ورځې ایوا عظیما جنډا بوی نشان بوی یغه کوم پرراده کوم راه ده هغه مشرق نه مغرب پورې ده مؤمنان باندې سیرې کی اے علی لواء الحمد خدای مو ته را کړی ده خو علمدار ته ګرځولې لواء الحمد ایما ده په تمو سره شریکې اے علی خدای زه ای جنات وارث ګرځولې ام خو دې کیا مو سره شریکې تقسیمونه ته یې تقسیمه به ته ودریا غسی پتونا اے علی څه دنیا والا هیڅ آسان نشته اول دا څه تو ته خدای ایما غونته سخر در کړی ده خداش اسخر دنیا کی بلچو نشتا دے یعنی علی دی ای دا خبر قابل فخر دے اے علی ای تو اسخر چوک دے خاتم المرسلین محمد مصطفیٰ دے و دا جو کہ پیغمبر پل سخرون نش مری گئی پلنکائی مسخر دے پلنکائی مسخر دے پلنکائی مسخر دے دا علی پر زہر بین اوی اے علی بل فضلات ستو ته حاصل ده کائناتو کې کالی نه وای ورمن زهرا د پاره به شوهار نه و ای علی تو ته ورمن زهرا غونته زوجه ملاو ده دریام فضلات ای علی تو ته حسن حسین غونته زمن ملاو دا فضلات صرف تو ته حاصل ده فضائل باب کې مولای کائنات د فضائل مجموعه ده ټول فضیلتونه را جامع شوی دي د مولا شان کې کچو خو مولا سره د علم مقابله کوي تاریخ کې ډیر واقعا يهوديان علما راغلي دي اي مولا مختل جواب شوی اي سيان راغلي دي مولا مختل جواب شوی دي دهري یعنی زونت علما ویلا خدای نه منکر و هغه کسان غلی دی مولا مختل جواب شوی دی هر شو علمی میدان کې مولا مقابلا کړی دی نغد سی برخیدل دی لکه میرستر گیتا شام بلوي یو تر اپ میرستر گی بل تر اپ شام د مولا علم مقابله که شجاعت کې مولا وکسی د مولا شجاعت سی دی لکه غرم مختا یو رای کسی یعنی یو ورو کې مولی مون دخل کسی وکا سخوات میدان کې مولا وکسی د مولا سخوات د خالقو سخوات ای مولا سخوات سید لکه سمندر سمندر مختا وړو کې جام کسی مولا شان د فضائل او مجموعه ده که دنیا ولا عرص خوریو کی ای مولا پر بره تا خو نرسیگی پا مولا یو حد خیل ده مومنانو کم سی کم دی حد تا خورا ورسیگو شتاش شیاو گرزیگو مولا اخپل اس پیانو نه کی خیلی دی کم سی کم دی مقام ده خراوره سی وی دور عبادت گزار وی دور پرهیزگار وی دور خواب الهی در کی ویزر کی سو خدای نه دره وی کم سی کم دا مقام فی توسی وی نه کی مولا خیلی دی و سو شینا مولا ده سی خیلی دی خبردار سو گناوانی دو نوانشی و الا ما نبا دیر وریا وی بیا با توسی ما دخنو سابو کی پسی وی نن صرف چو ذکر کوا مولای کائنات یای اسے مولا مظلومیات شپی وریزی دی بیگا دا مولا شہدات شپاوا چی تا شیا دی آگوی با ابن ملجم بان دی لانا تا ستوالی خدا عبدالرحمن بن ملجم بان دی بشمار لانت وگی
یعنی چیز اشیاء دے خلے کے ابن ملجم بان دے لانت شتا اس مولاد سی آئی اور اشیاء ابن ملجم بان دے یو گزار کرے دے ابن ملجم بان دے یو گزار کرے دے کچھو آخو قوم لوت والا گناہ وکا سوچ مدے خبر دا کچھو آخو قوم لوت والا گناہ وکا دا کاش دا سیدے لکا مو بان دے او یا واری گزار کرے لکزے او یا واری شہید کرے ایسا کالا اے مولا اے ملگرو ساپو کے انسان غوڑی شامل شی کیامات رزی مولا سے سرکرو کاسی گی مولا سے گناہانی خیلی دی دیدہ پکار دے مومن توجہ حال اور نشی و مولا شراب ببری کی آئی نشے ببری کی مولا ای کشیر ای شراب ای واقت را یعنی یو سوس کے شراب ای و کیو تولوی گی و آغا کیو وچی خور نیڈا کی اگو خورو کی وخو وخی جی و آغا وخو ایوان میگا اخری مولای اگو میگی وخو بزوگ نکرا سو مرحلی ونی دیرش بی سوچ بده کیو تیوا کترا شراب ولوی گی کیو وچی بیا خورو نداب شی اگو خورو کی وخو وشی آغا وخو میگا اخری مولای یا کو شراب و اثار و جناب زی میگی و خاو نہ قران درود واسطے محمد علی محمد بان صلی اللہ علیہ محمد مولا ای و حدیث کی ائی دو حدیث امانت کو بری کرے کور دے مومن امانت دار وی مومن قابل بھروسہ وی سر امانت دار وی مولا خپل امانت داری و تخی شیاو امانت داری دینداری کم صفات یہ غابت سیمون از دکوی مولایی کچو خو ما سرا امانات کے آغا تورا کیک دولا چو کمی توری سا ایمان کالی شہید چھے ہو کم ما سرا خو چو امانات کی آغا تورا کیک دولا اگی توری کی با ایتاز چختان مولا امام صدیق خیانات ونے کی دا مولا شیا یعنی سے بار بار سلمان و عبازار ادعو معنی ادعا دے صدق مقام دے پکار دے شیعہ رو رسی گی کہ 100% نویان نے 50% پر رو رسی گی انداش ہے شیعہ و محول غیب پر دے کے دے شیعہ و چختن زمانی مولا وقت دے شیا پکار دے اندورا متدین وی اندورا پرہیزگار وی تشبیگا مولا شگردانونا یو شگرد فضل نمیگی فضل بن شازان ای مولا ناس توی شگردانی ناس توی سپنگیری ناس توی مولا به استقبال دکتا پسید واجه چیه با؟ واجہ داغ علمی مہارات وہ چھے تطلائے دا اہل بیت دفاع بھی کولا دا ائمہ وہ دفاع بھی کولا امام علیہ السلام زندگی نورستہ یعنی امام کاظم علیہ السلام زندگی کیا فضل بن شازان موجود ہے چو حرون دویل حرون ایتا اویا تیرانداز اس اللہ سو کی توری اس حراوی آگائے وہ ترابتا خو پازل بلی شازان پل ترابتا ایدی جب اونے سورا ورا دے دو چی تنوسی اہل بیتو تعریب کبھی اوچو بھی جواب نشیوی لے یعنی ہار و شیعہ پو کور دے دور اصنا سے خبار بھی سا اہل بیتو دپا کوای شی اخبال ایمان دپا کوای شی حارون حکموں کو یعنی آغا کا سونس آغا شیعہ و دخنوی آغا کا سونس آغا اہل بیتو دخنوی اگر تو لائے برابار کو سے فاصل قاتل کوئی دو کل خبار شو وطان افریق دول حجراتی وکو یعنی شیعو کی پکار دے کمالات اور کیوی مولا تو نخوشالوی آغا نکائس آغا برایانی آغا بعدی خوبے سے مولا و نخبکی کی پکار دے مومین جانواری آکی دور دوست محمد و علی محمد کون دے آمین